چې د چام خزی دا هغه د پاره دا د نصیحت خبرې دي او د کمې خزی چې خاون دي دا هغه د پاره د پارم د نصیحت خبرې دي چې خزه خاون به یو بل سره سنگ جون تیرې زمانونو د رسول الله مبارک یو حدیث ته بس هغې ته ګوروس نبی علیہ السلام د خاون متعلق فرمائی وی خیرکم خیرکم لأهله خلق کوئی پلان کے خسڑے دے پلان کے سڑے دیر خسڑے دیر زبردست سڑے نہ دا حضور پاک مبارک نہ تپوس کو چی خسڑے سوک دے رسول اللہ مبارک فرمائی خیرکم پتا سٹولو کے غورا سڑے پتاسو ټولو کې خسړی خیرکم له اهله چې خپل کور خزه بچو سره خي هلته خبره مکوي پرې چې کم سړی په خپل کور کې خپل خزه سره او بچو سره خي دا پتاسو کې خسړی دی بار خوار سړی خي یار دوست سره خ جون تیرې چکاری چې کور خپشي یار دوست وي د چې زمری تا چې کور خپشي یار دوست وی د چیزو چې مړه چکر ولګاو نو بار خوار سړی ښه سړی دی او چې کور ته رانه نوځي نو زمری یې د بریتو نه نیولي ښځې ته غوسی نو حضور پاک فرمایي خیرکم تاسو ټولو کې ښه سړی او بهترین هغه دی خیرکم لأهله چې خپلې ښځې بچو سره ښي وانا خیرکم لأهلی او زه په تاسو ټولو کې د خپل اهل سره ګورې خیما رسول الله مبارک د خپل بیبیانو سره د خپل بچو سره د خپل غلامانو سره او د خپل خاندان سره بهترینه زندگی تیر کړی دا سړی ته داسې وي چې کور ښه جون تیر کا چې ښه لري صفت وکړي او زه به یې در یو څو مثال درکړم یو ځل نبی علیه السلام مبارک اوبه وغوښتې عائشې صدیقې رضی الله تعالی عنها سره جام په لاس کې وی عائشی چی تکل او بوس که نو باقی مال راوڑا اور توی ندا اللہ رسول مخ کی بطو بس کی بیا با رستو دست کم وی نتو اس کا نو عائشی بی بی او بوس کلی نو بیا والا جام راوڑا نو چی جام راوڑا نو رسول اللہ مبارک تی تپوسو کو وی عائشی شنڈی دی پکم زی پرتے وی نو عائشی بی بی وطا گتو نیوا وی سیب پا دق قضی میں شنڈے پرتے وی دق قضی میں شنڈے پرتے وی قسم دی حضور پاک مبارک دا عائشی دا شنڈو پا دیکھ پلو شنڈے کے خو دے و بیوس کرے اس جا او سالی خد سر دمر مینا کئی او دا خپلی بی بی سر دون محبت کئی چی دا آگی شنڈے پا کم زی لگی دلی او تبی ام پا دق قضی دا شنڈے ایک دم دا خد بات قربانی گی او کنم قربانی گی زمون ستاسو نمخ کی خزا و بس کیشی او خود اس کی صداش مرداری شنڈی دی نیولی دی تول جام دیو لالا خود بی خوب آسا ورشا توی کا شابا او جام شولا کا نبی آپا کیو برا اولا دادا شریعت خلاب خبری دی خزا سبین دا خونه دا خزا سلی سنوکار خونه دا خوچی تسنگ دا اللہ بنده دام دا خود بنده گیا دا تا چی سنگ پا دے خپا کیگی چی دا ما دے سوک بیزتیو کی اللام پا دے خپا کیگی چی دا خزی بیزتیو کی نو حضور پاک فرمائی چی بہترین سڑے اغا دے چی اغا دا خپل اہل و عیال سرخی